بسم الله الرحمن الرحيم. سلام انا ملګر الله جو شرط جوړ را خوش خوشاله بس محترم دوستان مرته څنګه کولای شو چې د شپې خو موبایل کا وکړو او بیا ما غستر کی راته خراب نه کی نو باید مرته څه کار وکړو نو هغه په دې اړه نو یو ویډیو د ته جوړوم چې مرته څنګه کولای شو د شپې خو موبایل وکړو او د سترګې خراب نه شي. محترم دوستان زه ویډیو پیلوو ویډیو نه اوږدوو ځکه چې بیا وخت ضایع کیږي. یوه یادونه محترم دوستانو چې زما یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړي او څنګ کې د ګنټې نشان هم ووي چې زما هره ویډیو تاسو ته پر وخت باندې ورسیږي. محترم دوستانو ځینې اپلیکیشنو کې بیا دې ځای سره د بیل علامه د زنګ علامه ښکاره سي هغه هم ووي. محترم دوستانو ویډیو نه اوږدو راځي چې پیل کړو. محترم دوستانو د پلی ستور نه به موږ تاسو کوم اپلیکیشن ډاونلوډ کړو دا اپلیکیشن به موږ تاسو ډاونلوډ کړو. زه لینک په ډسکرپشن کې درکوم راځو پلی ستور خلاصو. زما انټرنیټ څه سلو دی محترم دوستانو. محترم دوستانو دلته سرچ کې او نیکټ دا د زما د تیار سته دا د سرچ کې. محترم دوستانو تاسو ته به داسې اپلیکیشنونه راشي. دا اپلیکیشن دی محترم دوستانو ما ډاونلوډ کړی دی دا به تاسو ډاونلوډ کړي. محترم دوستانو دا دې ما تیار اپډیټ کړی دی ډاونلوډ کړی نو اوس غواړم چې خلاصې کړم تاسو طریقه وښیم. محترم دوستانو اپلیکیشن دا دی تاسو وینئ چې ډاونلوډ شوی دی اوس به دا داسې خلاص کړو چې دا مو خلاص کړي دا د سټارټ علامه به باندې وکړو. سټارټ علامه باندې وکړو محترم دوستانو دا چې اوس د موبایل رڼا د شپې لپاره شول نو دا دی محترم دوستانو دا ځای کې تیزیږي او خامیږي دا به تاسو خپل په طبیعت شور کې خو د ټولو نه بهتر داسې دي چې په دې خامه طریقه وي. نو دا د شپې د انټرنیټ استعمالولو لپاره په همدې طریقه باندې محترم دوستانو چې سترګې مو خامې نه شي او خرابې نه شي. محترم دوستانو خو یوه یادونه بیا هم درته کوم چې زما یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړي او کله چې د څنګ کې د ګنټې نشان هم راسي هغه هم ووایي چې ما هر ویډیو تاسو ته پر وخت باندې ورسیږي. دلته د ګنټې نشان د بیل علامه د زنګولې علامه یې هغه هم ووایي. محترمو دوستانو نوم په الله سپارم. خوشحاله اوسئ. الله مو مرسي.